شروع کوم بنامه خدای چلوه بخون کې مهربان دي عزیز اتمن دی غونډه ګران قدرمن مشر د بنیر ضلع د عوامي نشر پټه صدر صاحب ما سر راغلی د صوبائی کابینه سردار حسین بابک صاحب او نثار خان دلته د بنیر د ضلع کابینه مرګري د تحصیل د کابینه مرګري د یونین کونسلو لاندې بنیادی یونټو د ټولو ناول خصوص تاسو د ټولو دلته ناست زما درانه خواږه پښتانه سپینګیري مشران کمزوري رونو ستاسو په خوارو زما په راتګ چې تاسو کوم ځان ستړی کړی دی کومې خوارۍ هم کړي کوم کوششونه هم کړي دي نو هغه ستاسو د کلي هر سړک او هر بلډینګ او هر ونه چغه وړي زه د هغې زړه د تنډه مشکل یم ګران وروڼو دا زما دپاره ډېره لویه خبره ده زه به ته ووایم چې د زما نه مخکې بابک صاحب خبره وکړه چې دلته دې کلي ته سیاسی خلک یا لیډران ډېر کم راغلي نو زه خو ځان د لیډر وایم نه زه خو ستاسو په شان خادم یم خو زما دپاره ډېره لویه خبره ده چې زه ستاسو په دې تاریخي خاوره نن راغلی یم ولاړ یم او تاسو راغون شوي یو جرګم جوړه کړې ده ګرانو وروڼو یو وخت راغی د سیاست په تاریخ کې چې ولی خان بابا دې خدای وبخښي هغه به ګرځېده او دغسې جرګې به یې غونډولې او هغه به وایي چې جلسې ورته مه وایې دا جرګې دي او زه د جرګې په شکل راغلی یم زما دا ارمان و چې زه د خپلو مشرانو په لار د خپل قرنیکه په لار د خپل نیکه په لار د خپل پلار په لار چې کله نه ماته د خپل منصب ملو شوی دی نو زما ارمان و چې زه د پښتنو هر کلي ته او هرې کوڅې ته هر دیرې ته هر در له ځان ورسوم او خالص او مخلص د باچا خانې په تبلیغ زه ټولو پښتنو له ورشم دا زما لپاره ډېره لویه خبره ده چې انشاءالله ستاسو بچي او ستاسو نوسی به دار وضعیت ساتي چې دا کشر راغلو او دلته په دې جرګه کې تاسو سره ناست ګرانو وروڼو زما غرض پښتنو پسې ګرځېدل کور په کور کوڅه په کوڅه حجره په حجره کلي په کلي داسې جرګو ته مقام چې دا کوم حالات دي او پښتانه د کومو حالاتو نه تیریږي نو د دې ډېرې مودې وشوې تقریبا څلوېښت کاله وشو اوس چې د ډیورنډ د سیمې دواړه پورې غاړه خو هغه خوی او کو دې خوی خو په پښتنو یو اور بند دی حالات جنگ یو بند او هغې سره سره پدې وطن کې پدې خپل وطن کې په پاکستان کې معاشي طور اقتصادي طور بیخي موږ دیوال سره لګو ګرانو وروڼو د دې هر څه وجه هم په موږ کې پرته ده منم چې تاریخي طور موږ سره دا ټول ظلم زیاتې جبر حق عملي هر قسم طریقے را سرا استعمال کری دی خودے کے زمان غلطے ہم شتا او چھ ترسو منگ اخپل غلطے منگ نی اخکے نو کم نظریہ کم فکر چھ زمان پا خورا زمان پا تقدس حملے کئی منگ داگے مقام اختیار نشو کھول گران رونو دو نقطی دی دوا رومنه نقطه او دا دوانه نقطه دا سیدی چه دا باچا خان بابا نه پات پات دي نو مطلب سل کالو شو چې دا پرچار روان دی پختون په عمل نه کوي زمانه مخه په ډیره لویه خبر وشو خړو منه مسله کې منګ کې د یو والی ده د اتفاق ده هغه دا باچا خان بابا خبره وی پختونو په یو خبره اتفاق کړی ده چې منګ بخبل منس کې اتفاق نه کوو زمون ټول سیاست
زت انا او لالچ کراغ اس ما ته دې کې یو خبرو کې چې هغه د قام زت من د قام په سر نه کو زت من تربور ولې کې تربور مې نشته لیدې نو زما ور سره نه لګي لہذا زب بھلے پاٹے کے بلخوا میں تمام زوی ماں سر لگی آپ بھلے پاٹے کے انا وزت من کامی نہ کو من کور کے کو رور سرے کو دترزوی سرے پہ کو تربور سرے پہ کو او پاگ عزت او پاگ انا کے من بیا کامی فیصلے کو گران رونو آیا زمانہ مخ کے خبروں شو چھتا ہر قام خپل پاٹیشتا خپل قام اور پاس قام مضبوط ہو رہا داد نواز شریف سر کم عملو نہ خوکو مریم نواز روزی نو پنجاب اور پاس دا سے روزی دا سے چھ دنیا تا زان خیجی گورے من دے خلقو پسے والا کو حالات ہر سنگی خسندے بٹھو سے پسے ولاڑ دے ہو کو ہر سکی کی خو سندھ کے باغر عزی کو پل شانے در تراتاو کم زمان دار پختنو دا سور نشان چکم دنیا ٹول دنیا دا مری چی دا دا پختنو پاٹی دا با دا یو پنجابی پکور دا سو ہوئی نے دا یو سندھی پکور بے ہوئی نے دا مہاجر پکور بے انہیں بھی نہیں دا یو بلوچ پکور بے انہیں بھی نہیں خو بد قسمتی زمنگا دا چھ دا پختنو لس کو رکلی اگر دا شہید مزار جوڑی لس قسم جنڈے پہ بولا بلکہ اس کو یودا سے ناسور را گلے دے چھ تا کو یودا سے سوچ خور کرے دے چھ کورونا پریدا یو کور نے تے شہید مزار جوڑ کڑی دو دو درے درے قسمہ جانڈے بابے والے بھی چی تا پوسو کی جمعی دگا یو پاکے باغی اس منگ میں اتفاق کونا ووٹ با پلالا چور گو چیز وے برا لے نوکر کوئے نوٹ بدر گو پل برا تا تڑے نوٹ بدر گو لار برا تا چوڑے نوٹ بدر گو پول برا تا لگے نوٹ بدر گو ٹرانسفرمر برا تا لگے نوٹ بدر گو دے حد پورے راغلی ہوں چھ سوک رہا تھا ٹرانسفارمر لگے دلے ٹرانسفارمر چھ اوٹا سی کی اسو کہہ رہا تھا سم کی بس آگا بس رہا چھ زمان سوچ کامی نہ دے زمان سوچ انفرادی دے پختون دے حد ترہ رسے دلے دے چھ غم دا کورا بار دے نو دا پردے دے بس بھی غم ایمہ کروا چھے دا کام غم دے خپل نکو او دا آگا پزیر دے خپل غم رو چک کو نو منم الارم جوڑا شی اپولم جوڑ شی آغزویم نو کر شی خودل تا چھے کام سرکم ظلمو شی لاغی تاسو اندازہ نشی گرانو رونو زمان پرمختق پہ یووالی کے دے زمان پرمختق پہ اتفاق کے دے زہ ہرگز نن پہ دے موقع یو پختن نم ووٹ گختون نیم رہا دے نزہ دا ووٹ ذکر کوم او نا پہ دے لالچ را گلیم چھ پختانہ بٹول رایو کم نو خدای مگه عمل دا بابا کسا مشری میلوشی زمو خلیس کلی پا کلی پا دیر پارا کرزم چه پختانه یوشی کو زمانه علاوه یو کی گی مات بار که یوشی چه سو کم مشری تاسو پا پرمختق که ویدا زمان خبر یاد سات خو کنه دقس تقسیمیه نو زمان قام پرمختق کولی بچ زمان قام گٹا روڑی نشی
زمان بچی پر وس پر وس پشازی پا مخ کتلی نشی دوی ما خبره چه اغا عدد تاسو کشتا ز ده سردار حسین بابک سیب ده الکا که چکر سم زهر سه کتابه تاسو دیزل پی الیکشن که بیداری و خوله دیزل نه بلکه دو زل پر لپسی تاسو دول بیداری داده سیلاب راگه منگیم لو اوڑیو لو کڑیو خو تاسو بیداری و خورا پتا که سیلاب کم تاسو خپل ممبر داد دریم زل لگاتار دا یو ډیر لوی خلک راغلی دي خو لکه چې چې انسان کې بدلی را بدلی نو غزی راځي دا یو ډیر لوی مقام دی چې یو پاټه او په یو نه کا پدریم زل تاسو ممبر لګے تاسو ته سلام او دغه فرق باچا خان بابا مونږ دا په بیدار قوم او په مړ قوم کې بیدار قوم دد پکری چې وی سیلاب راځي د بیداری د بورد چرته ورخوي چرته بورد مخاړي په پټو به بوزي په نور زون به بوزي خو خپل کور او کله بته بچ ساتي ځکه چې د بیدار دی خو کنه هم دغه سیلاب په ودو خلکو راغی نو دا غي بکورونه لوګي تاسو هغه سیلاب بندوالو مخې مور لاړولې دي خپل کلی او خپل ځان هم ته بچ کړی دی تاسو ته زه په دې سلام کوم نور قانونونو زمونږ پښتون هله باچا خان بابا خبره وي دا مړ قوم دی د مړو قدر کړی مونږ کې دا ټول کلو کې ځان ته سوچ وکړي چې جمدی مونږ به ورپسې غیبت پکو کنزل وینا خو چې په کوم وخت هم دا اعلان په غوږ اورېده چې فلانکي په حق ورسېدو اخ خدای دې وبخښي ډېر ښه سړی و په ژوند به ورته ښه سړی ونه وایو په ژوند به ښه سړیتوب ته ونه ګورو خو په مرګ کو هر څنګه مري نو پښتون به دا آواز کوي چې خدای دې وبخښي ډېر ښه سړی دغه قدر چې کله د جامدو خلکو شورو شو علاوه پختون طرف کله چې دا پختانه را بیدار شو نو تاریخ گواه دی چې دلته د انګریز حکومت دا نن چې دا د پنجاب خلق په منګ حکمرانۍ کې او زمنګ حکومت خوري دی انګریز ته سلوټ کړی دی دا پښتانه خدای خدمتګار چې باچا خان مر ورپسې وګرځید او کور په کور یو کړل متفق کړل نه ډس کړی دی نه څه بل څه کړی دی آو پاغلار کې ځانونه قربان کړی دی خو هغه انګریز بغیر د ټوپک او د کوتګه د دې خاورې نه تاسو زمانې کونو شو نه دی داغه وجه اتفاق و بنیاد اتفاق و بهداری و اوسم او بد سر تیر نه دی اوسم تاسو قتل چې کله ستاسو حکومت او ستاسو حکومت د پنجاب نه رالل موږ د دې خاورې لپاره د دې خپلو مشرانو د عزت لپاره د خپلو میندو خویندو د پړونو د پردې لپاره موږ قربانۍ ورکړې دي من جنگی دو لگی او جنگی دوم سنگ جره دشمن می سپتا نلگی دو خو من دیتا جنگ وی وجه بزان مخامخ کو او سینه سوره سوره رو رو دا زمان جنگ دی نور خو من کسشتا نه دا سیلاب پشان آفت راغی چه سل کلن تاریخ کی دا سی سیلاب نورا غلی من دا غی مقابل گولی دا غی باوجود هم چه ستاسو حکم ہوگتو پدې پښتونخوا کې عوامي نشل پاډې ولا نه ده عوامي نشل پاډې مخالفین وې چې فرین شو پدې نشل یانو شا په پینزو کالو کې د پښتنو په خوره د ترکه په مت کې دوه کار کړي دي چې په تیرو شپېتو کالو کې شوی نو او را روان شپېتو کالو کې زمنګ نه بغیر سو کولی نشي او دا هی وجه دادا چې یو عوامي نشتل پارٹی دا سوچو کې دې خبرو
زبل چپا سے خبریں نہ کول غوالم زپا دے موقع اس قسم سیاست نہ چمکا وال غوالم ہو نا پچا تنقید کول غوالم میری اخوا خو تو لرز سوڑ سوڑ دی سا خبر ہے باقی کو خوزا اس تنقید نہ کول غوالم داما چوئے واحد عوامی نیشنل پارٹی نو تاریخ ہو گو رہا ہو مخامق ممتاز ہوتا خی دا واحد عوامی نیشنل پارٹی دا چی دا پختنو دا حق خبر ہے پہر زے کڑے دا حکومت ہی ہو حکومت نہیں خبر ہم کرے تو حکومت ہو نو عمل کے مروز نے داغا حق ہم روڑے دو پختنو نن چی سیلاب را گرے ہو او ماما گانو دا صوباری حکومت روستے دے عوام ہونے دے روستے ماما گانو روستے دے نو دا دا صوباری حکومت روستے دے لدے چی دیرے دا پختنو دا حق خبر ہے دیرے دا پختنو مشری کئی خود دا پختنو حساب کتاب دے نگواری او بیائی جی بلو بدا کرے دے جی ٹول ملک کے دا تصور ور کرے دے چی دا صوباری والا خود دا پختنو نمائند کرے دے دا خود پختنو مشران دی دی لگو اولم پختنو مشری ورکڑا پر ورن پسی پر دویم ظلم ورکڑا او سے ٹول پاکستان کے مورکڑے تاثر خوند آدے کرے او باغ سڑے رازی دا پختنو پا خورا ادھرے گئے او دا پختنو پا خورا تقریر کے وئی چیزا دا پختنو دا بجلے پیسے نشو مرکو ارمان دے ارمان چی دا دا صوباری حکومت نو دلتا دا پختنو حکومت ہو دا نیازی سا چی دا اگا نکم دا خبری نشی کولی خوچے پختن دا بلتا ناس اخو صوباری والے ناس دیو پا دے منصوبر آگلی دی چی پختنو کے خکارو کا شپک کالو نستاسو وسائل کم دیو شپکا لوشو دا دی دا حکومت کم دی ستاسو وسائل پختنو تاسو نزد تفوز کم ستاسو حق دا بیجلے دا تماکو دا گنو دا گیس کم دی شتا یونیورسٹی در لبن دی شتا خلق بے روزگار رکی دارے دا اسپتالونو کی مسئلہ رالا سکی پرائیوٹائزیشن ٹول سرکاری اسپتالونو با ختم شی ہیلت کسی سرکاری سونا ملازمین دی دا با ختم شی دے سے کوئی سبا کروڑ نو کرے ورکوم اب یالا دا یوٹونو دا گا دے کی دیشی پینزو کالو کہ ایک کروڑ تاور سی خو نو کرے ورکول بنی شتا خلق بدا نو کرو نو کرے گرانو رونو نزمانگ دا وسائلو تا پوست شتا بیانا تیرو شپکو کالو نا دا بابک سیب دی پیسم لے کے ستاسو انو میں اندگان ناس تیو دی پی بار بار دا خبر کردے دا زمانگ چے کمیں پیسے دا وفاق نرازی اتیا فیصد و پینزا اتیا فیصد اگر نلے گی واپس وفاق تیزی قصدن عملا چے کم حق دے اگر خوراکی نا دا اگر حق نا باقی چکے میں پیسے جی زمان صبح ترازی اغم نہ لگی ہو واپس ہی دیگی اور پپنزو کالو کے یو پراجیکٹ چی بی آر ٹی نم دے ہو دا پی خور خلق پی تباہ و برباد پر سل عرب روپو تو رسے دا دامیات ساتے چی اغائیم قرضہ غشتے دا اب ہم پختانے واپس کئی ہو سرے دا سودہ بے واپس کئی نخپل حق وقتل شتنا کمیں پیسی چی رازی اگل اکول شتنا داغی باوجود دا سلار اپنا اول چی قرضہ بالو دا پختنو پا خورا بکار کو تاسو پخپل اکو لگو خیاری دے خبرو تیسو چکے ٹول جنگ دا وسائلو دے ٹول جنگ دا پیسے دے کو پدے پاکستان کے دا پنجابے تاثر تاریخی لگیا دے اصول ہم کئی تش ستاسو او ستاسو دا بچو حق والغواری در قول نور زمان سے دشمنی نیشتا خو پاکستان کے
بچا خان بابا پختونو لدا لار روخ کدا چه منگ با پاکستان کے جون تے رولی شو خو پخپل و وسائلو بم خپل اختیاری دانا چه پنجابے بزما با وسائلو مجھے زو انشاءاللہ چه دا بوریر دورا میں ختم شینو دا صبح کونسل و مجلس عاملہ میرا غخت دا زب آگے کی خپل و مشہرانو تا یو خبر اکدم دا خپل پختنو دا پارا چونکہ زستاسو صبحی صدر امساسو زی موار ام دے وقتی زما پا خیال زما رائے خوب بتائی چکو عمران زما دا پختنو دا بجلے رائلٹی نمانی منگ بینا لگم دا پیٹی آئی حکومت پہ لگئی خو بہتر بدائی چی دا زمان دا بجلے کم پیسی دی دا دا صبحی حکومت تا ملوش او کنا دا پختنو دا بجلے حق نمانی دا بجلی بیاستا دا پلار ندا دا دا پختنو دا بیا بزا اعلان کوم چی پختانه با دا بجلی استعمالی خو بل بیون دیم دا زمان دا پختانو بجلی دا کلا چیم غنم کم شی خبرو پس خبر رو شی رو منی کار سکی کی پنجاب کی پختون خوابانے غنم بندی کی کنگی قات چی راشی دا غنم پنجاب سر خونو سکو دا غنم دی و مالوچ دی دا دا این ادرے مشیشتا نا پنجاب سر نو اگه کسیم دا غنم و قات راشی نو خپل ایمان و خیوالی با پختون خوابان کی ما سره سکولی چه پا گرگرو که کیس رو تی دی دا سوی ندره کنا زیاد خو پا گرگرو کلی که دا چا چولا نغره پا گیس ناغی در استعمالی پای پیتنی ملتان تا بوتره دا پنجاب تا تبینا اوز گرانو رو دا دی طولو مسئلو حل پا جنگ که نده پا جگڑا که نده دا دی طولو مسئلو حل پا داگه دو پر داگه دو کو تی پرچه که ده کم چه تاسو دا زوی پناو کره پا پول پا ناله پا سڑک پا تر بروله یو بنده برکی کو داگه دو کو تی پرچه تاسو خپل قام بسه ادره ده و خپل قام لم ورکلا دا هر سستاسو دا ترکیم ستاسو دا وسائل مستاسو دی دا پختونخوا دانا وسائل دی دانا وسائل چه منگ پاکستان پنجاب نا منگ یورپ سر اڈاگر آواری شو یورپ سر تش پا بجلی و پا گیس چه منگ پا سون و ربون منگ لرات لیشی پا بل چانو بده پنجاب پی خرسا خو کچھ ارتا منگ پل حق اتفاق او بیداری و خانده زه گران رونو سازده طولو دیر مشکوری هم اس کسم سیاسی خبرم آوه چه نه کول غوالم نه پچا تنقید کول غوالم دو نلوز را سروکه پتا ده جرگه پا خاطر چه دا کم پیغام مارا وڑه ده کم جرگه مارا وڑه کم سوال مارا وڑه دو نلوز را سروکه تاس طول تکڑه زمان خب آچا خانی آنی ہے تازو خب پنر تو بار میدان کی ادھرے کی خودو نا سوال را سروکے دو نا لوز را سروکے چھے ہر سڑے با پخپل جند کی دعا درے گینٹے دا خپل قام دا پارا پا خودی خدمت گارے کی او چی دا لوز را سروکو تازو ہر سڑی در روز آنا دعا درے گینٹے سا در خپل خدمت نویم دا خودی خدمت گاری در تایم چھے خاص دا خدای در ازاد بارا خدمت شروع که تاسو کوره چه طول کام تاسو پسو کری گیو کنو زکران رونو دا طولو دیر مشکوریم تاسو دیر انتظارو که منگا دیر نا وقت بیگا فارق شویو طول ساسو مقاما کنو زا دا غیم معذرت کوما لگ نا وقت رالو تلت ناس دا هر مشر دا هر سپینگیری دا هر امزوری دا کشر دا پارٹی دا تنظیمونو دا مرگرو دا
دزیلی تنظیمونو سٹوننٹان کوئی کو یوت والی سالاران وکیلان استادان کو پکی او بیا بالخصوص دخپلو پولیس والاو دا بونیر ډیر مشکوریم چې پرونه داسې دی لګیا دی مونږ سره ګرځي او مخکې مو ورزشتا او دی زمونږ هر پروګرام له حفاظت ورکی زه د ټولو ډیر مشکوریم اجازه ته مغواړم په دې شعر وی زور هسې پیغور شي چې همت ورزره منل شي زور هسې پیغور شي چې همت ورزره منل شي او وی روکه غمشال شه چې تیار شي او دی بل شي ډیره مهرباني.